په دې چاپېرچال کې څه خلک داسې دي چې دی له یو غلط نوم ورکړی دی. څوک ورته چڼې مڼې وایي، څوک ورته وایي په سړه ټوکړه باندې په سړه روټۍ باندې رالوی شوي دي. دا مونږ 15 وخته مونځ کوو که نه، دې کې بچی څو فرض دي؟ 14 دي. صحیح ووایه. او 14. ماشاءالله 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 14 فرض دي. کم کم دي زویه؟ بدن پاک، زی پاک او کپڑے پاکې، ستر عورت پټول، د مونځ وخت پیژندل، زبردست قبلې ته مخ کول، د زړه نه نیت کول، ماشاءالله ماشاءالله، تکبیر تحریمه، قیام، قرت او رکوع کول، دواړه سجدې کول. اخري قاعده دی وی؟ اخري قاعده راشه بچی ته. ستاسو نوم دی زوی؟ حیان. حیانو؟ حیان. ماشاءالله ماشاءالله، قسم د ډیر زیات ماشوم دی. ستاسو عمر دی زوی؟ پته تشته بچی؟ د عمر بوته د خپل پته نی، خو د دین بوته که خیری پته ای. بچی تاسو څه یاد کړي دي؟ 10 دواګانې. 10 دواګانې. دا راته ووایه چې مونږ جومات ته راځو که نه، نو مونږ به کومه خپرادن نه کوو، کومه دوا به وو؟ ایم ابتحی ابواب رحمتک. ستاسو نوم دی زویه؟ عبدالله. عبدالله تا ته څه یاد دي زویه؟ 15 دواګانې. 15 دواګانې. دا راته ووایه غسل کې څو فرض دي؟ تیز به وایه. 3 فرض دي. کم دي؟ خوله کې 3 پیرې اوبه اچول او پوزه کې 3 پیرې اوبه اچول، په ټول بدن باندې اوبه اچول. دا خو زه د سړې روټۍ په سړه روټۍ او په ټوکړه رالوی شوي دي. نه دی دا دماغ ولې دوره تیز دی، ولې دوره ذهن کار کوي چې دی په ټوکړه روټۍ په سړه روټۍ رالوی شوي دي او دماغ یې دوره تیز دی چې 40 دواګانې یو ماشوم بچنګي عادي کړي دي. بل خوا خو مونږ کړایان خورو که نه په دې بچنګو باندې، پولاونه پې خورو، چرګان پې خورو، ګرمه روټۍ پې خورو، ټوکړه پې هم نه خورو، پوره روټۍ پې خورو. هغه ولې دماغ کار نه کوي؟ زما دا بچیان مونږ دک کوو چې په سړه روټۍ رالوی شوي دي او ما ته په منبر باندې کیدي او بیا ما ته مسلې کوي. نو زه وایم چې زما دا بچنګې په ټوکړه روټۍ رالوی شوی دی، په سړه روټۍ رالوی شوی دی. بل خوا زمونږ ستا د کورونو بچیان په پوره روټۍ په ګرمه روټۍ رالوی شوي دي، د هغوی دماغ ولې کار نه کوي؟ دا خو دا ماشوم بچنګې وایي ما ته 40 دواګانې یادې دي. 40 دواګانې چې که دی یاد هم نه کړي، د الله پې حق نشته، تپوس تې نشته، ځکه چې دته لا ډېر ټایم دی، لا بچنګی دی، خو د اوس نه 40 دواګانې یادې کړي دي. بل خوا چې مونږ په ګرمه روټۍ رالوی کړي دي، هغه د څه نه دي خبر، دی د پبجي نه دي خبر، هغه د دین نه دي خبر، دی ګیم نه پیژني او هغه کلمه الله او رسول نه پیژني، قسم په خدای کې پیژني. نو زه وایم چې دا زمونږ بچیان چې کوم دي که نه، د دی مثال اکثر زه دا مثال ورکوم چې د دی مثال د ګرمې اوسپنې دی. دا اوس ګرمه اوسپنه ده، دا مور پلار راوستي دي په دې ځای کې پرېښودي دي د دې د خاطره چې دا ګرمه اوسپنه دا په هر طرف تاویږي. دی په ښه طرف تاوي، دلته د جومات ته چې راوستي دي، مدرسې ته راوستي دي، نو دی په ښه طرف تاول غواړي چې په هغه طرف پاتې شي او کامیاب شي. دا مونږ چې ټیک ټاکو ته پرېښودي دي، پبجي ته هم پرېښودي، نو دا دغه مور پلار په غلط سایډ کږی چې دغه اوسپنه کله یخه شي که نه سړه شي او کږه شوه په کم طرف، بس دا کږه پاتې شوه، دا بیا نه سمیږي. دا د دنیا په یو لاره کې بیا نه سمیږي، نه په تبلیغ کې سمیږي، نه په جومات کې بیا سمیږي. خو دا زما د خبرې مطلب دا دی، دا هغه بچنګیان دي چې موږ ته په معاشره کې په ظاهره خو ته موږ سپک ګورو، خو دا خلک دا الله په نظر کې دا ډېر زیات درانه دي. نو راځئ خبرې اترې ورسره کوو، تاسو موږ سره اوسئ. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبی سب سے آخری نبی. خاکسار لخوا سلامونه قبول او منظور کړئ. تاسو بجی زما په څنګ کې وینئ دا ښایسته ګلالیان، دا بچیان، دا هم د چا بچیان دي جی، خو دا سات د دین په طلب کې راوتی دي. دا سات د هغه لوی ژوند چې کوم را روان دی د هغې په غم کې راوتی دي. دی سره یو څو خبرې اترې کوو،
تاسو مونږ سره اوسئ. بچې تاسو څه یاد کړي؟ دواګانې. څو دواګانې دې یادې کړي؟ 30 دواګانې په یاده دې یادې کړي دي. ماشاءالله ماشاءالله. بچې تاسو یاد کړي؟ دموز فرایض. دموز فرایض ټول درته یاد دي؟ ماشاءالله ماشاءالله. تاسو یاد کړي؟ زه غسل. د غسل فرض سنت او تیمم ټول درته یاد دي. ماشاءالله ماشاءالله. بچې تا ته څه یاد دي؟ زه 15 دواګانې. 15 دواګانې. ماشاءالله ماشاءالله. بس دا د دین برکت دی. السلام علیکم بچې. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءالله. تاسو یاد کړي بچې؟ 40 دواګانې. 40 دواګانې. ګران کار نه دی؟ واړه واړه ماشومان دي چا 13 دواګانې یادې کړي دي، چا 40 دواګانې یادې کړي دي. دا یو بچنګې پکې وایي ما ته پکې د مونځ فرض یاد دي، سنت یاد دي، د مونځ هره طریقه ورته یاده ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صاحب څنګه حال دی؟ خیر دی. تاسو جی څه یاد کړي؟ ازواج مطهرات، نبی رسول الله، بیبیان خاندان. د بیبیانو چې کوم خاندان مطلب کوم نمونه واده ته ټول یاد او جی. ماشاءالله ماشاءالله. السلام علیکم بچي. السلام علیکم. دې ته ګوره، موبایل ته ګوره. تا ته څه یاد دي؟ 10 دواګانې. 10 دواګانې ورته یادې دي یار. ماشوم بچی د 10 دواګانې ورته یادې دي. تا ته څه یاد دي؟ 20 دواګانې. تا ته هم 10 دواګانې یادې دي؟ ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه ورو تا څه یاد کړي؟ ما جی 10 مبشره، خلفای راشدین او مقرب فرشتي چې کوم نمونه دي، چې کوم ډیوټیانې دي راته هم یاد کړي. ټول یاد کړي؟ او جی. دا کوم ځای زده کړي؟ بس کاری سے بات خوري دي. کاری سے مدرسه کې جمعات کې؟ جمعات کې. او جی. ماشاءالله ماشاءالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو یاد کړیو؟ ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام د 11 بیبیانو نمونه او د 4 زامنو نمونه، د لورګانو نمونه. ماشاءالله ماشاءالله. زبردست زبردست. دا راته وایي غسل کې څو فرض دي؟ تیز به وایه. 3. او په اودس کې څو فرض دي؟ اودس کې 4. ته ووایه د دنیا ته وایه ما څو دواګانې یادې کړي؟ تیز ورته ووایه. 30. 13 دواګانې دې ماشوم ته چې ګوري، د د عمر ته ګوري او بیا د قابلیت ته ګوري، نو 13 دواګانې دا یادول دا آسان کار نه دی. خدا د چا محنت ته پی. دغه جماعتونو کې، دغه مدرسو کې چې دا ښکلي عالمان پراته دي، حافظان پراته دي، دا د دغه خلکو برکت دی. دا د خپله نه دي زده کړي، محنت ورسره شوی دی. بچې دا راته ووایه چې کور ته د وردننه کېدو کومه دوا به مونږ ووو؟ اللهم اني اسالك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. ماشاءالله ماشاءالله. زبردست. کو نه دراوتو به کومه دوا وو؟ بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. دا راته ووایه چې زمونږ د خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم څو بیبیانې وې؟ جی 11 وې. 11 وې؟ ویلې شي راته چې کمې کمې وې؟ تیز به وایه. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زینب بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ. وشوي حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها. یو عجزانه گزارش کوم خپل نوجوانانو ته، کوم ټول عمر ټیک ټاک کو، مونږ کو ټول عمر گیمونه کو، نه سمتنه نه جوړیږي چې دای دوره مهنت کوي، ځان ستړی کوي، ټیم وقف کړی دی، نو مونږ ورسره ولې 15 منټه نه کینو؟ مونږ ورسره ولې 15 منټه نه کینو؟ هسې د سوچ خبره ده. نو دا بچیان چې نن زده کړه کوي په دې مدرسه کې که نه، نو دا ځان له نه کوي چې زه پیسې وګټم. دا د دې د خاطره راوتي دي چې سبا له زم یو جومات، مطلب دا چې یو استاد جوړ شمه، د بچو دا چې کوم بچیان راځي چې دوی ته سبقونه ښیمه، د هغوی م یو ښه تربیت وکړمه. د پیسو ګټلو له نه دي راوتي، پیسو ګټلو له هغه دي چې مونږ پې انجینیرنګ وکړو، مونږ پې ډیپلومې والو، غټې غټې ډیپلومې پې والو، هغه د پیسې د ګټلو په تکل کې دي. پکار دي چې مونږ دواړه وکړو،
دین مو کو دنیا مو کو اشاره مبشره دا نمونه راته لګواله. دې کې څلور خلفای راشدین دي کې لومبی سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دی، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، حضرت عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه، حضرت علی المرتضی رضی الله تعالی عنه. ماشاءالله ماشاءالله دا څلور خلفای راشدین دي پکې. شپږ علاوه نور دي. شپږ علاوه نور دي. کوم کوم؟ حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه، سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه، عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنه، ابي عبيده عامر ابن جراح رضی الله تعالی عنه، حضرت زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنه، سعید بن زید رضی الله تعالی عنه. ماشاءالله ماشاءالله. افضل الاعمال لا اله الا الله وافضل الدعاء الاستغفار. په ټول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی، په ټولو په عملونو کې بهترین عمل لا اله الا الله دی، په ټولو دعاګانو کې بهترین دعا استغفار دی. او طالب العلم فریضة علی کل مسلم، د علم طلب په هر مسلمان مرد او عورت باندې فرض دی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک دے بتاسو کی بہترین کس آرے قرآن مجید ازدہ کی نور تخائی. زبردست زبردست. تم میں سے بہتر وہ جس نے قرآن سیکھا اور دوسروں کو سکھایا. ترا ته دوه نه را چې آدم علیہ السلام څوک و؟ دا ټول ابوالبشر دی، ټول لومبی انسان دی په دنیا کې. ټول نه پیلنی انسان حضرت آدم علیہ السلام. ډېر څه نه جوړو؟ د هوا نه او خاورې نه، د ننور رڼا پرې لګېدلې وه، او اوبو نه. او اوبو نه. ماشاءالله ماشاءالله زبردست. د بچو نومونه درته یاد دي؟ لومبي دوه حابیل او قابیل، په دې کې یو حضرت شیس علیه السلام چې دویم پیغمبر او حضرت آدم علیه السلام اولاد کې، او یو لور یې اقلیمه. او نو چې د ده په ژوند مبارک کې 999 اولاد و، هغې کې 550 د ده بچي او 490 دا پکې لوریانې دي. او د مرګ ماشاءالله ماشاءالله. بس دا کمال دی، دا د دین برکت دی، د دغه عالمانو حافظانو برکت دی. بس دغه ډیر دي. دا مونږ ساده خلکو ته هېڅ هم نه دي یاد. مونږ صرف خولې پاتې شوې، او د څه دپاره ته خبرې؟ صرف خوراک له. قسم په خدای چې زمونږ دا خولې دا صرف د خوراک دي، دا بل څه نشي کولی. دا زمونږ دا خولې چې کمې دي که نه، دا صرف خوراک ته پاتې شي. او دا بچیان دا چې مونږ په سړه روټۍ رالوی شوي دي، نو د دوی دا خولې قیمتي دي. د دوی په خوله باندې ورځ شپه د الله حمد او ثنا دا د دوی په دې وړو وړو خولو باندې. زمونږ خولې صرف خوراک ته پاتې شوي. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی.